बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा व सफीनतु नजात। बेशक हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हिदायत का चराग़ और निजात की कश्ती है। इंतहाई मोहतरम पेश नमाज़ा जुमला मोमिनीन व जुमला मुसाफिरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कभी वक्त वशो टोलो नावल आगा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो मेहरबानी की है, यकीनन हम आगा साहब आपको और कौम को कौमी मामलात के हवाले से जो हमारी ज़िम्मेदारी बनती है इंशाल्लाह ठेस नहीं पहुँचाएँगे, और हमारी कोशिश होगी कि कौमी मामलात मेरिट पे हल हों और तमाम मामलात पे जिस हद तक ज़रूरत हो उस हद तक मरकज़ी हिकमत अमली के साथ, एतदाल के साथ वो हम आगे एड्रेस कर सकें और वो मामलात हम हल कर सकें। आपका एक बार फिर शुक्रिया। डेरो मोहतरम एहतसार सर खबर वकम वक्त नवाशो दिकाम दिगा साहब दी नारे सरा अंजुमन हुसैनिया सेक्रेटरी व जुमला अरकान अगतमु लबैक नवीली दी दिकाम इत्तेफाक व इत्तेहाद दी नारे सरा अल्हम्दुलिल्लाह सुमरा कौमी मामलाती बशमूल तहरीक हुसैनी अगा तजम्मुल टोल काम मशरानो जवानानो तंजीमों ज़िम्मेदार खल्को शुक्रगुजारियाम अल्हम्दुलिल्लाह कौमी मामलातों के यो बेहतरीन रब्ते वो खुद कोऑर्डिनेशन दे वो टोल कौमी मामलात टोल कौम पे वो पेश दे वो अल्हम्दुलिल्लाह मुमख्ता बियायु वो हल तरफ्ता रवान यू सुरपोरे अंजुमन हुसैनिया ताल्लुक दे दयो कौमी फोरम दे दयो रिकग्नाइज्ड फोरम दे टोल कौम दोपारा टोले लके दोपारा दी बांधे वो मरकज़ बांधे फ़ख्र कवल पुकार दी अल्हम्दुलिल्लाह दग मरकज़ वाजिना दी तुरी व दे बंगा कौम मरबूत टोलो कौमनो अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़त व नमूस महफूज दे व टोल कौमी मामलात मरकज़ी सतह बांधे एवे हिकमत अमले पतहत अगा आवाज़ उचती की वह के टोल कौम रस्त कई वो टोल मशरान ताउन कई वो अल्हम्दुलिल्लाह गा मख के मुँह हल तरफ तरवान यू सुरपुरे दे अंजुमन हुसैनिया फ़ालियात ताल्लुक दे अल्हम्दुलिल्लाह तिरशिवी सलोरों म्याश्तों की और टाइम न दे परा वो सपोरे अंदरूनी मुख्तलिफ नावियात मसले सो वड़े चलगे वटे वो सपोरे 40 मसले दसीदी चगोई के मौजूदा अंजुमन हुसैनिया फ़ैसले और राज़ीनामे कड़ी दी वो अल्हम्दुलिल्लाह आगा टोलो मसलों के दोबारा वो फारिकैनो ना वो खालकुना हिच किस्म ता शिकायत न दे रगले उस दिमो के बांधे दिखपलो अरकानवा चगोश पावरे जे मेहनत कवी टाइम इवर करे दे अंदरूनी कौमी मामलात होता टोल अंजुमन डिप्टी सेक्रेटरी हाजी मुनव्वर साहब ज़ेरे सरपरस्त है के हुकुम कौमी व इज्तिमाई मसाइल दी अल्हम्दुलिल्लाह अगद पारा ज़ख्पला शपा उरेजे वक्त वेर को टोल हालातुन अल्हम्दुलिल्लाह जनुना बाखबर सतु व दसी हिच किस्म ता दे तशवीश खबरा निश्ता तो सोचेता फेसबुक बांधे या यो मैसेज राशि या चिता यो पैगाम राशि अगना टोल कर्मा यो किस्म ता परेशान भी हिच किस्म ता दसी परेशान है ज़रूरत निश्ता अल्हम्दुलिल्लाह अंजुमन हुसैनिया फ़ाल दे और टोलो हालातों बांधे कड़ी नज़ार सतू दगे कर्मे के चकीगी छपरी नवाखला तरी महंगा लो वजगड़ी पोरे हारे वो कौर बांधे वो हारे वो फेल बांधे हम हुकूमत सरा एवं मरबूता रबेता दे मिलिट्री कोम अफसरान दी आर्मी अफसरान दी सिविल अफसरान दी पुलिस निज़ाम दे मुदा अंजुमन उदा कौमी मशरान बिल्कुल वा मरबूत वारा बेता दे हालातुना खबर पर टाइम खबर कहू वह पर टाइम रिस्पांस कौम
قوم ته غواړو. بالکل محمد والی دې موقع باندې زه ټول قوم ته د دې خبرې مبارکباد ورکوم چې 2014 کې د صدرې وباس کومه سانحه وشوه هغه د قوم د ولس دپاره یوه دردناکه سانحه وه واقعه وه چې ډېر قیمتي کسان جان بحق شو زخمیان شو چې هغه وجې نه زیرات بند شو. زه به دا ویم اعتراف وکړم هر وخت سیکټري هر وخت انجمن او مشر د قوم خپل ممکن کوشش کړی و خو الحمدلله مو موجوده انجمن حسینیه سرپرستی کې د هغه تجمل تعاون سره د قوم مشرانو قومي کمیټیو جوانانو تعاون سره هغه فیصله ډېرې بهترې طریقې سره راضینامه وشوه. هغه بیګا مصدرې و عباس کې ټول قوم طرف نه هغوی ته بیان کړه او هغوی قومونو زړه سره هغه قبوله کړه. زه انجمن حسینیه طرف نه هغه پیش نماز طرف نه او ټول قوم طرف نه د موقع باندې د صدرې و د ولس ټولو شکریا ادا کوم. او دین علاوه کومې قومي نوعیت مسلې دي هغه مو نوټس کړي دي. پس کې ملک منخیل قوم مشلوزان قوم ایمو نورکی قوم ایمو خیواس قوم دا قومي نوعیت مسلې دي. کراخیل قوم قومي نوعیت یوه مسله ده. نست کوټ کونجلې ځای قومي نوعیت یوه مسله ده. پارس کا انورو ته نسوم چې کومي بارډر سره تعلق لري هغه لګي انټرنیشنل حیثیت لري. قوم اندرونی خبره کوم یا ایمو حسن ځای د کبت شخیل قوم یا ایمو د کانډیا باسولس دا مو پریارټي باندې ترجیح بنیادو باندې ان شاء الله شروع کوونی دي. او څه کې فیصله هم شوي دي څه باندې کار هم روان دی څه کې صوبیله مو قومونه ذمہ دار خلک غوښتي دي. ان شاء الله کوشش به دا وي چې انجمن طرف نه قومي مسایلو ته ترجیح ورکو. انفرادي وړې خبرې سوال کوم گزارش کوم تاسو مشران سپینګری کوشش کوئ خپل کلی وطن محله کې وړې وړې مسلې لکه خپل حل کوئ. انجمن حسینیه ته د مقاوی څخه قومي نوعیت مسلو ته ترجیح ورکړي او ټایم ورکړي. دین علاوه موجوده قومي صورتحال ده تاسو خبرونه واورئ. زه یو ذمہ دار ځای نه او ذمہ دار حیثیت سره دا خبره کوم چې د قومي حالاتو چاہے هغه مسله قوم سره تړلې ده چاہے هغه مسلې تعلق اهل سنت قوم سره ده چاہے دغه مسلې سرکار سره ده ریاست او حکومت سره ده ټولو نه ذمہ دار دغه قومي کې موجوده د انجمن سیکټري او د انجمن حسینیه راکین دي. پکار ده څوک دا قوم انجمن طرف ته مرکز طرف ته مسایلو کې رجوع کی انفرادي حیثیت سره یوه مسله یا ماره وچته وي هغه کې قوم ته نقصان ملويږي. اجتماعي حیثیت سره مرکزی حیثیت سره ان شاء الله دا مسلې راوچتو او دا مسلې ان شاء الله مخکې ښه طریقې سره ډیل کوو. تاسو به خبرې اورېدلې وي سنټرل کوروم کې څه روان دي لوور کوروم حالات څنګه دي اپر کوروم څنګه دی دغه ټولو حالاتو ته یقین وکړئ ایمان سره یم سمونی مشپا دغه حالاتو وجنه خوب نه کوو بیدار اوسو او ان شاء الله باخبر یو او حکومت سره د قوم مشر تعاون سره ایوا ډیره نږدې او قریبي ورشته او تعلق ستو څه ایک قوم طرف نه منا مشکل نه وي او ان شاء الله د قوم تبا چوکې وی حواله سره ان شاء الله بعد نظیر سره نکسی او نه د اجازه چوتا ورکو یا منظمت کل امام علی ابن ابی طالب براز بران صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. گزارش بوکم فیسبوک والا خبروں نے یقین ما ستوي کوم دوره غپیل وو خپل ذمہ داري پاته ته نوي خلک عدالت اپریشن کیږي آلتا اپریشن کیږي آلتا کیږي دا ټول خبرونه به بنیادی. زه سبیلا روان یم ما صدق موبایل کې برګیډیر 73 برګیډ میسج و صاحب پروت ہے مو ټایم وخت او نن لیکلي دي چې سنټرل کوم ته لوړم سبیل ان شاء الله قوم ذمہ دار مشرانو سره بیا څوم بیا یو خبره کوم بالکل تاسو تسلی وسوي قوم اره خبره ټولو ناوال ذمہ دار ميو
کمونه خدای ما وکړه خبره پاتې شوه بیا به زه تاسو ته اجازه در کوم که څوک انفرادي حیثیت سره که څوک یې کوای شي حیثیت لري زور لري بیا دې وکړي بیا ما ونه اعتراض نشته که څو پورې دا ټول قوم د مرکز سره مربوط دی ولاړ دی هرې خبرې کې نه داسې هېڅ قسم ته خدشه نشته دی او نه دې ټایپ خبرونه فیسبوک باندې یو بل ته ما پاس کوئ ما یې پیلاو کوئ دې نه قوم کې تشویش رسي پریشاني جوړېږي دا ما اخري خبره وه دې نه علاوه چونکې محرم آمد دی اغا صاحبه خپلې خطبې کې خبرې وکړې زیا غوړه محرم حوالے سره یو پیغام آیو شہریائی انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہے حسین ٹولو مامنینونا دیکور میں سورہ امام برگاہی دی سورہ انجمن دی سورہ قومی کمیٹے دی کسی کور میں نواخلا جلمے چردیوال ناخری کنجل ازائیو خلاچی بوڑ کی ٹولا کورما گزارش کو ہم ٹک دے لگ دیر حالات حساس دی روڈ حوالے سرائی مویوہ محتاط رویہ دے رونو کے سفار کا ہوئے مزیمدارو خلکو تا غناوی لیدی چه شپیدوی بجی مار وزا چه پولیسا خو بیاوله دے روڈا خلی دے او دخ قوم پر بیا مشکل جوڑوی اما پیغام دا دے پیشاور نا پکار دے پر ٹائم گوڑے روزی او پر ٹائم اگا کرمی تا دخلی گی حالات و مناسبات سر وہ محتاط لگ ووسو محرم حوالے سرا مرکز نا انجمن حسینیہ نگرانے کے حکومت سره څوره میټینګونه شوي دي یا څوره کیږي یا مخبل علمدار فیڈریشن مزید فعال کوو لګیایو اندسه پاسدار شهری کمیټي مزید مو فعال کړه هغه تعداد کې هغه طاقت کې قوت کې اضافه کوو لګیایو اندسه تاسو ته گزارش کوم کلو سطح باندې څوره سرکاري انتظامات دي هغه په خپل ځای هغه غوي فرض ده دا ریاست او د عوام تحفظ دی ریاست ذمہ داری ده دا مبارا نه دي نه روډ ذمہ داری نه د ما جلوس امام برگاه تحفظ دا د ریاست اولین ذمہ داری ده خو ما گزارش داده قومی سطح باندې دیواره لګ خو تعداد سره لګ بهتره طریقې سره خپل علاقو کې د محرم مجلس ہوتا جلوس ہوتا قبرستان ولیاری دی پکار دی تا قومی کمیټه خپل علاقو کې کینوي مسره لسټونه ایشو کوئی شایا کوئی شیر کوئی چوتے چیز ضرورت ہے گوڑے دے ایمبلنس دے څه مسئلہ دے پکار دے غشوینا انجمن سره شیر شي چې مودغه آرمینا تاسو لپاره مناسب صورت انتظاماتي اغا ټول پراکو اندی پیغام سره تاسو جمله مؤمنینو زړه گہرایونه د تاسو تعاون د تاسو مهربانه د انجمن سره مرکز سره د مینې د محبت ایدی احترام کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ